السلام علیکم بس کلی کی باران شروع دی او دغه نن په 30 کتا شوی دی موی ای سونی شي ای سونی په دوه تور ته زونه د نوستي په تاما ای سونه ګرو په سوده بارون ډیر تیز دی او اوس را ده په تاسو ترتیب شو په دې چې الله موږ نه رحمت روان دي چه کیمرا څنګه ولا کی گاپ مو باندې ها آئے گا نا اور کے فنا اوس سے کیوا سن نکل لے دو ایسی 25 روپے کیو دے نے جوئز ہے بولے ہاں 25 جوئز ریٹ سے دے بس ما خبر ده پاری کی دغه ته وقف پیدا کی ورځي دو او مسالہ چې کوي کی نومره مسالہ خو نه کوي به 400 کی ته پیدا کی ورځي دو هغه په بل است سړی و چې په 200 روپیا شا دی کوم او دې لپاره یې خلاص دی ویلې چې دا را کنه چې دا راوړم چې نه خو تاسو ټول ګورې دا څه باندې کیږي چې نه کوم څه هغه په دې نه وعلیکم السلام رضوان او هغه د دوی جیمی کون دل دی وبشي پاگل تا کیو صاحب جان او نورنج مو سبي ها نورنج زه خوشار ده خو پسل موئی کلو پسو صحیح دے دو نہ نہ تو پخیل پسو صحیح دے دو ہو لگا ریٹ ڈیر ہائی لگا بولے نہ ریٹ یوں اچت نہ دے دو پشاور دے Dai, mode, da. Oh, barone, de barone. Che dici, barone, la guerra è fil hal. مراتیز نه ده خو بس شو ده شکر الحمدلله په دیمو چې الله بارورو په بوز باندې وعلیکم السلام ارون سلام یې لگا تا الک ایسونا ارون در باندې سلام کی چې مې دي ارزون لگا ولې ارون ها کوم ارون نه کلیکشا بارون لگے دے الگ سوکت دی جو عثمان سلام دے ہاں سو تو پکی رہے گا نا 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 تو تاکہ چلوں گی کلی کے شب ارون لگے دے
شو استا ودو غرا گرم گرم موي پکي پتي دي افتتاء پکي اوکا بات افتتاء خبر شو يا بريمان ما واسكت بيا مو كيش يربوني وين اخري شو جي جي سنجي شو جي جي شو جي جي شو جي جي No, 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 علیکم اوه نصیر دیتا تھا سلام کی ہاں وعلیکم السلام ہاں ہاں دوری تا بارون دی پیٹ نہیں کیتا کہ شبارون لگے اچھا یخنی شو یخنی کو پہلا نہ واپو کو بارون نو گنا علیکم شیدا دے جی اسیں مفتی بس ولا نو دا زون رکی دا نو ولی بوتا ڈرون دے ہاں تو اس کے دا گاؤ ویر کا سر دے رہے جن تا کی تو چھو ہاں کی تو چھو ہاں ¿Qué suena? ¿Qué suena? ¡Dame la pena! ¿Vas dos peleas de nuevo? ¿Vas a ir a show? Oh, barón, la cash, ¿qué te espera? Ah, también.